السلام عليكم. تاخر خو بچک نه لګي بابا چک پته نه لګي سب پروگرام ده دا پیره دی را چولې را او جی دا چر پوري درزی سره خبر کوم درا ها ها دا پسو باندې را چولې را دا به څه پکیا شو نن ورځ کې بری سو بیری کړي تقریبا نن ورځ کې تقریبا گرمی تو بابا گرام مرام دے کھولے نو ہنو بس ونے کھڑا ہو بس کار دے ہمارا گٹی فنش تھا جی میں تے ماشین دے ہاں مشران میں دودھ بھی نہیں پورا کے گسر کھڑ لے ارمان زمان دے مزڑ کے پاشل ہے ارمان پھول سے مواری بتا رہا ہاں ہاں پھول بس بس کر رہا ہے اللہ پاک کا اور چھٹی بھی سب بورس کی چھٹی پکے اور اس کرے نہ پکے مطلب جب مما خوب لکھڑی ہو سر پنجا سو روپے خوب ری جمع کھڑی بس خرچی گرانی دے ہاں بابا پیمان دا خو جدی کدن سبا خو خلق دا زرن جو مرن جو دا جو نا دیر استعمال ہی کنا جدی مزدور خوب ہم لگا کم شوی اور بس کارو دا تلاقیم خراتی تو خراتی خا دا سکارو کا دا سکارو کا جمون دا رخ بلا یو خوکا والی خم زیدارا زان سرابا کی تاوری دا او دا تسبیب موالی تاوری دا لونی سا او دا یو خل لفافا با موالی او جیب کی بوا چی دوا خو برا تکی تاوری دا کنا یو غال را لرا کا یار بہادر راکا کو حمد نرا کوی غیرتی رو راکا کو غیرت نرا کوی سکندر بخت را دارا خیال